أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون دا خطبہ حضرت مرزا مسرور احمد صاحب خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصر العزیز د کال 2021 د مئی د میاشتې په 23 نیټه د مسجد مبارک اسلام آباد ټلفرډ نه ارشاد فرمایلی وه. دلته به د هغې خطبې پښتو ترجمه د احباب په خدمت کې وړاندې کوو. د دغو آیتونو ترجمه ده چې تاسو کې چې کومو خلکو ایمان راوړه او نیک اعمال یې وکړه هغوی سره خدای پاک پوخ لوس کړی دی چې هغوی به ضرور په ځمکه کې خلیفه جوړوي لکه څنګه چې د هغوی نه مخکې خلک خلیفه کړي وو او هغوی لپاره د هغوی دین له چې کوم د هغې لپاره خوښ کړی دی ضرور به تمکنت ورکوي او د هغوی د ویرې حل نه پس به ضرور د هغوی حل د امن په حل کې بدل کړي او هغوی به زما عبادت کوي هیڅوک به ما سره شریک نه ګرځوي او څوک چې دې نه پس هم ناشکري کوي نو همدغه خلک دي چې نافرمانه دي او مونځ قایموي او زکات ورکوي او د رسول اطاعت کوي چې په تاسو رحم وکړی شي. حضور فرمایي چې پرون 20 مئی و چې مونږ د یوم خلافت په نامه یادو او د یوم خلافت په حواله په جومات کې جلسې هم کیږي د لپاره چې د جومات تاریخ او د خلافت په حواله چې کومې زموږ ذمهوارۍ دي هغې نه دې مونږ خبر اوسو او د خلافت بیعت کولو نه پس د دغه ذمهوارو هغه خلک شو چې دغه ذمهوارۍ پوره کوي
چې د خدای پاک د فضلونو وارثان شو. خدای پاک چې کم احسان په موږ کړی دی چې موږ په دې زمانه کې د خدای پاک فرستاده خدای پاک چې کوم فرستاده را لېږلی دی هغه منلی دی چې کوم هغه په موږ کې د اسلام حقیقي تعلیم ښودلو لپاره را لېږلی دی او بیا د هغې نه پس موږ د خلافت بیعت وکړو دې لپاره چې دا تعلیم په ځان لاګو کړو چې کوم حضرت مسیح موعود علیه السلام موږ ته ښودلی دی او مخکې بیا په دنیا کې هم خور کړو. نو احمدیت سره د خلافت احمدیه سره تړون په هر احمدي باندې یوه ډېره لویه ذمهواري اچوي او که موږ دا ذمهواري پوره کوو نو هله موږ د هغه احسان حق پوره کولی شو چې کوم خدای پاک په موږ کړی دی. حضور فرمایي چې دا آیتونه چې کوم د کومو ما تلاوت وکړو په دې کې که یو خوا خدای پاک د تمکنت د ورکولو او د ویرې حل په امن بدلولو لوس کړی دی نو ورسره د دغه لوس سره شرط دام دی ورسره چې ایمان به مضبوط وي د دې نیک اعمال به دوی کوي هغه خلک شي چې نیک اعمال کوي او د عبادت حق پوره کولو والا شي او خدای پاک سره څوک هم شریک مه ګرځوئ او د شرک یو اړخ دی یو پهلو دی تاسو کې نه وي او د دغه څیزونو د ترلاسه کولو لپاره د خدای پاک عبادت او مونځ ډېر زیات ضروري دی. خدای پاک چې کوم د عبادت طریقه ښودلې ده مونځ نو د دغه مونځونو دا مونځونه کوي هغه خلک چې مونځونه کوي او د خدای پاک په لاره کې خرج کول ډېر زیات ضروري دی. هغه خلک چې د خدای پاک په لاره کې خرج کوي او د رسول اطاعت ډېر ضروري دی د هغه هر حکم منئ نو چې دا خبرې موږ یاد ساتو او خپل ژوند د دې مطابق د جوړولو کوشش کوو او چې کوم لوز موږ کړی دی دین په دنیا باندې مقدم لرو نو په دې باندې سره د دې حقیقي روح د عمل کوشش کوو نو مله د خدای پاک د هغو انعامونو نه برخه به مونږ اخیستی شو چې لوز خدای پاک فرمایلی دی او د خلافت د انعام نه حقیقي فیض ترلاسه کوونکي به عمله مونږ یو. نو دا آیت د مؤمنانو لپاره یوه ډېره لویه خوشخبري ده خو ورسره مونږ لپاره دا د فکر مقام هم دی ځکه چې کوم شرطونه دي که په دې موږ نه پوره کیږو نو بیا د هغه انعام نه موږ په حقیقي طور فیض نشو پورته کولی. که مونځ زکات د خدای پاک د حقونو پوره کول نشته د بندګانو حقونو پوره کول په ممکن نشته نو لکه څنګه چې بیا ذکر وشو چې د خدای پاک رحم او د فضل جذب کوونکي موږ نشو جوړېدی نو صرف د خپل تاریخ نه خبرېدل او د خلافت ورځ مانځل دا کافي نه ده تر څو چې موږ حقیقي عبد نه جوړېږو تر څو چې موږ د خپلو مونځونو حفاظت ونه کړو هغه خلک نشو چې د مونځونو حفاظت کوي د بندګانو حقونه پوره کوي د خدای پاک حق پوره کوي نو تر هغې دا د خلافت ورځ منزل هیڅ فایده نشي ورکولی نو موږ ته خپلې جایزې اخیستل پکار دی چې زموږ ایمانی حالت څه دی
آیا په موږ کې د خدای پاک ویره او خشیت شته؟ آیا موږ د تقوا په دقیقو لارو باندې روان یو؟ آیا موږ خدای پاک سره د هر څیز نه زیاته مینه کوو؟ آیا موږ خدای او د هغه رسول کامله فرمانبرداري کوو؟ او بیا ورسره زموږ نظر د خپل عمل طرف ته هم تاویدل پکار دی چې آیا زموږ هر عمل د اسلام د حقیقي تعلیم مطابق دی؟ زموږ عملونه چېرته د ښودنې عملونه خو نه دي؟ زموږ مونځونه چېرته د ښودنې مونځونه خو نه دي؟ زموږ مال خرج کول، زکات ورکول دا چېرته ښودنې لپاره خو نه دی؟ زموږ روژې چېرته د ښودنې لپاره خو نه دی؟ زموږ حجونه صرف دې دپاره خو نه دي چې حاجیان وبللی شو؟ د خدای او د هغه د رسول کامله فرمانبرداري به هله کېږي او د زړه سکون او امن به هله میلاویږي چې زموږ هر عمل صرف او صرف د خلافت د سوري د لاندې قایمیږي، چې کله زموږ هر عمل د خدای حقوق او د بندګانو حقونو د پوره کولو چې کم حق دی د هغې مطابق وي. نو صرف د خولې خبرې نه بلکې د خدای پاک دا ارشاد به موږ ته پکار چې همیشه د نظر باندې وساتو چې هغه ایمان راوړونکي به فیض پورته کوي دې نه د چا چې عمل صالح وي. حضرت مسیح اسلام فرمایي چې په قرآن کې خدای پاک ایمان سره عمل صالح هم ایښی دی. عمل صالح دې ته وایي چې یو ذره عمره فساد هم پکې نه وي. یاد لرئ چې د انسان په عمل باندې همیشه غلونه ورځي. هغه څوک دی؟ کم غلونه دي؟ هغه دا دی ریاکاري، یعنی چې کله انسان ښودنې لپاره یو عمل کوي. عجب چې یو عمل یې وکړو، نیکي څه وکړه او بیا په زړه کې ډېر خوشحالېږي چې ما ډېره لویه نیکي وکړه. او د قسم بدکارۍ چې ځینې وخت انسان محسوسوي هم نه، او ګناهونه دي چې د هغه نه کېږي او په دې عمل باطله شي. صالح عمل هغه دی چې پکې ظلم، عجب، ریا، تکبر او د انسان د حقونو د اتلاف خیال هم نه وي. دا بیا صالح عمل دی. دا نه چې عمل هم ونه کړو بلکې فرمایي چې د هغې داسې خیال هم ستاسو زړه ته رانه شي. عمله به تاسو حقیقي مؤمنان جوړېږئ او صالح عمل کوونکي به بللی کېږئ. فرمایي چې څنګه چې په آخرت کې د صالح عمل نه انسان بچ پاتې کېږي، یعنی په صالح عمل انسان په آخرت کې بچ کېږي، هماغه شان په دنیا کې هم هغه بچ کېږي. او که یو تن هم په ټول کور کې داسې وي چې صالح عمل لري، نو ټول کور د هغه د لاسه بیا بچ وي. نو یاد لرئ، پوه شئ په دې خبره چې تر څو چې په ستاسو کې صالح عمل نه وي، نو صرف منل به تاسو له فایده ورنه کړي. نو ایمان سره صالح عمل انتهایی ضروري شرط دی. بیا فرمایي چې صالح عمل زموږ په خپل تجویز او په خپل ګرځولو نشي کېدی. دا نه چې موږ دا ووایو چې دا عمل صالح عمل دی. اصل کې صالح عمل هغه دی چې پکې هیڅ قسمه فساد نه وي، ځکه چې صالح د فساد ضد دی. لکه څنګه چې غذا پاک هغه وخت وي، طیب هغه وخت وي چې نه کچه وي، نه خراب شوي وي او نه څه د ادنا درجې جنس وي، بلکې داسې وي چې فوراً د بدن برخه جوړیږي.
هغه غذا طیبه غذا ده چې پکې هیڅ قسمه کمی نه وي. نو همدغه شان ضروري ده چې صالح عمل کې د هیڅ قسمه فساد نه وي، یعنی د خدای پاک د حکم مطابق دی وي، چې خدای پاک کوم حکم فرمایلی دی د هغې مطابق دی وي عمل، او بیا د رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم د سنت مطابق دی وي. څه چې هغوی کړي وو ښودلي وو کړي وو او فرمایي چې د هغې مطابق دی وي، او بیا هیڅ قسمه کسل د پکې نه وي، څه ناراستي سستي نه ده پکار هغه عمل کولو کې، نه عجب دی وي پکې، نه د پکې ریا وي او نه د په خپل تجویز وي، چې کله داسې عمل وي نو هغه بیا صالح عمل بللی کېږي. په خپله تجویزونه مه جوړوئ د صالح عمل، په خپله تشریحات مه کوئ او نه دا وایي چې دې نه منشا دا ده او هغه منشا ده، بلکې حرفاً عمل کوئ د خدای او د هغه د رسول په حکمونو، نو دا به بیا صالح عمل وي. او فرمایي چې دا کبریت احمر دی، یعنې دا یو ډېر لوی او هم څیز دی. که دا حالت هم ترلاسه کړو نو پوه شئ چې د خدای پاک د لوز نه به فیض پورته کوونکي شئ. همدا هغه خلک دي چې د خلافت احمدیه د قایم ساتلو چې کوم لوز دی هغه پوره کوي. هغه خلک نه چې کله چې خپل مفادونه د هغې مخې ته راشي نو صالح عمل په خپله تشریحات شروع کړي، د معروف فیصلې تفسیرونه په خپله کول شروع کړي، د هغې انا دا خلک په خپل قبضه کې واخلي. داسې چې کوم خلک دي نو هغوی ته د هغوی خلافت سره د تړون اعلان هیڅ فایده نشي ورکولی، بېشکه که هغوی د دا وایي چې موږ خلافت سره تړلی شوي یو، چې څوک چې په سوچه طور د خلافت مطیع یا فرمانبرداران وي نو همدا هغه خلک دي چې په حقیقي رنګ کې خلافت سره د وفا تعلق ساتي، د خلافت حفاظت کوونکي دي او خلافت د دوی حفاظت کوي. د وخت د خلیفت دعاګانې به دوی سره وي او د دوی تکلیفونه د وخت د خلیفه پام دې طرف ته ګرځي چې دې لپاره دعاګانې وکړي. همدا خلک چې صالح اعمال کوي همدا هغه خلک دي چې خلافت سره د دوی رشته او د خلافت دوی سره رشته د خدای پاک د رضا له خاطره ده. نو همدا حقیقي خلافت دی چې پکې د جماعت او د وخت د خلیفه تعلق د خدای پاک د رضا د ترلاسه کولو لپاره دی. همدا هغه خلافت دی چې د تمکنت او د امن سبب دی. همدا هغه خلک دي او د وخت خلیفه سره تعلق دی د دوی چې دواړه د خدای پاک د فضلونو ترلاسه کوونکي جوړوي. د نور مسلمانان چې خلافت قایمول غواړي خو په دنیاوي هیلو او په دنیاوي تدبیرونو او دا هیلې او دا تدبیرونه د لوی چرم فایده نشي ورکولی او نه داسې خلافت قایمېدی شي څومره چې دوی غواړي کوشش دې وکړي. اوس به خلافت همهغه شان به جاري وي لکه څنګه چې خدای پاک فیصله فرمایلی ده. نو په دې خبره که یو خوا زموږ دننه د شکرګزارۍ جذبات پیدا کېدل پکار دي او پکار دي چې موږ د خدای پاک مخې ته د ټیټ شو چې هغه موږ له د خلافت نعمت راکړی دی، نو ورسره هر وخت د خدای پاک ویره په زړه کې ساتل پکار ده او په خپلو عملونو هر وخت نظر ساتل پکار دی چې آیا دا د خدای او د هغه د رسول د حکمونو مطابق دي، آیا زموږ د حقوق الله پوره کول او د حقوق العباد پوره کول د دې چې کوم زموږ معیارونه دي نو هغه د
د خدای پاک ښودلی شوي معیارونو مطابق دي، نو د هر احمدي هره لحظه که یو خوا د خدای پاک په شکرګزارۍ کې تېرېدل پکار دی چې هغه موږ له د خلافت نعمت راکړی دی، نو ورسره خپلې جایزې اخیستو کې دا تېرېدل پکار دی چې آیا د خدای پاک د حکمونو تعمیل موږ کولی یو، او چې کله دغه سوچ سره به موږ ژوند تېروو او بیا خپل عملونه به هم د دې مطابق کوو او د خلافت د قایم پاتې کېدو لپاره دعاګانې به هم کوو، نو بیا د خدای پاک د انعامونو وارثان به هم بیا موږ جوړېږو مدام. عمده حضرت مسیح موعود علیه السلام موږ ته ویلي دي چې خدای پاک هغوی له تسلي ورکړې ده چې د خلافت نظام به جاري وي او خدای پاک چې هغوی له کومې خوشخبرۍ ورکړې دي هغه به ضرور پوره کېږي که موږ دغه شرطونه پوره کوو. الوصیت چې کومه دغه رساله ده هغې کې هغوی د خلافت نظام باره کې ډېر په تفصیل ذکر فرمایلی دی. هغوی فرمایي دا د خدای پاک سنت دی او کله راسي چې هغه انسان په ځمکه پیدا کړی دی همیشه دا سنت هغه ظاهروي چې هغه د خپلو نبیانو او د رسولانو مدد کوي، هغوی له غلبه ورکوي، لکه څنګه چې هغه فرمایي چې کتب الله لیغلبن انا ورسولی، چې خدای پاک دا لیکلی دی چې هغه او د هغه نبیان به غالب وي او د غلبې نه مطلب دا دی چې لکه څنګه چې د رسولانو او د انبیاو دا منشا وي چې د خدای پاک حجت د په ځمکه پوره شي او هیڅوک د هغه مقابله ونه کړی شي، همدغه شان خدای پاک قوي نشانونو سره د هغوی صداقت ظاهروي او کومه رازبازي چې هغوی په دنیا کې خورول غواړي د هغې تخمریزي د هغوی په لاسو کې، خو د هغې پوره تکمیل د هغوی په لاس نه کوي بلکې هغوی له په یو داسې وخت کې وفات کی چې په ظاهره یو د ناکامۍ ویره ځان سره لري او مخالفانو له د ټوکې او د خندا او د پیغورونو موقع ورکوي او چې کله هغوی ښه دوی پورې خندلي وي، ښه ټوکې ورپورې کړي وي، نو بیا خدای د خپل قدرت دویم لاس ښیي او هغه داسې اسباب پیدا کړي چې د هغې په ذریعه هغه مقصدونه چې څه قدره ناتمامه پاتې شوي وي هغه خپل کمال ته ورسوي. حضور فرمایي چې موږ دا ګورو چې که حضرت مسیح موعود علیه السلام چې کله وفات شو نو د هغوی وصال که یو خوا هر احمدي لړزولی و نو بل طرف ته اغیار ډېر خوشحاله وو او د هغوی په وفات باندې داسې هرزه سرایي شوې وه چې انسانیت چې د هغې باره کې اوري نو شرمېږي او هغه بېهوده ګویۍ شوې وې چې انسان حیرانېږي چې هغه خلک چې د خدای او د رسول نام اخلي تر دې حده پرېوتې شي. حضور فرمایي چې ټوله بېهوده ګویي د بیانولو ما ته حاجت نشته، خو د هغې د ځینو نورو کوششونو به ذکر وکړم چې هغوی څنګه دا کوششونه کړي د مسیح اسلام د وصال نه پسته چې جومات د ختم کړی شي. د جومات د شیرازۍ خورولو باره کې او د احمدیان د احمدیت نه تایید کېدو باره کې چې کوم دروغ خبرونه دي هغوی به څنګه خورول. مثلا د پیر جماعت علی شاه مریدانو دا وی چې میرزایان توبه کوي لګیا دي، بیعتونه کوي لګیا دي، یعنی د احمدیت نه توبه کوي لګیا دي د مسیح اسلام د وفات نه پسته اوس هغې سره شاملېږي لګیا دي. او خواجه حسن نظامي صاحب احمدیانو له مشوره ورکوي چې اوس تاسو د مرزا صاحب چې کومه د مسیحیت او د مهدویت دعوه وه د هغې نه صفا انکار وکړئ. ګینې اندېښنه دا ده چې د مرزا صاحب په شان د پوه او منتظم تن، یعنې د هغې په شان ښه انتظام کوونکي تن چې نشته تاسو کې، د هغې د غیر موجودګۍ په وجه به د احمدیانو جومات د مخالفانو شورش به ونه زغملی شي او د دې شیرازه به خوره شي. ډېر په سیاسي انداز کې د خپله طرفه ډېر په نرمه ژبه دا مشوره ورکوي لګیا دی. دې سنجیده طبیعت لرلو او په ظاهره هغوی ډېر په ساده
طور باندې او د همدردۍ فرهنګي احمدیانو له مشوره ورکړې چې مرزا صاحب اوس وفات شو، نو تاسو څوک نشي داسې څوک نشي چې تاسو سنبال کړئ شي، نو ځکه پرېږدي احمدیت او راشي موږ سره شامل شي. خو دوی خبر نه وو او نه د دوی سترګو د هغه لوز شان لیدی شو چې کوم خدای پاک حضرت مسیح موعود علیه السلام سره کړي وو، کوم لوزونه چې دا ورته فرمایي چې میں تیرے ساتھ اور تیرے پیاروں کے ساتھ ہوں، یعنی زه تا سره او ستا نازولو سره یم. خدای پاک الهامن هغې ته فرمایلی وو او بیا خدای پاک هغې سره لوز کړی وو، دا تسلي ورله ورکړې وه چې د هغوی نه پسه به د هغې د خلافت سلسله شروع کېږي او چې کومې وعدې دي، کوم لوزونه دي او کومې پیشګویۍ دي به ضرور پوره کېږي. هغوی واضحه دا فرمایلی وو چې د نبیانو جماعت دویم قدرت هم ګوري. دلته چې هغې د نبي مثال ورکړی دی، نو هغو خلکو له هم جواب ورکړو، ځینې چې کوم کمزور طبیعت لرونکي احمدیان دي چې ځینې وخت هغوی دا منلو کې هغوی شرمېږي چې حضرت مسیح موعود علیه السلام نبي وو. دلته د هغې جواب هم راغلو، هغوی پخپله دا فرمایلي چې زما جومات د نبي جومات دی او زه نبي یم. هغوی فرمایي چې د نبیانو جومات دویم قدرت هم ګوري او دا به تاسو هم ګورئ که ایمان باندې قایم پاتې شوئ او صالح عمل کوئ. نو د دویم قدرت د قدرت ثانیه د جاري پاتې کېدو باره کې هغې فرمایي چې خدای پاک دو قسمه قدرتونه ظاهروي. اول پخپله د نبیانو په لاس د خپل قدرت لاس ښیي، دویم په داسې وخت کې چې کله د نبي د وفات نه پسته مشکلاتو سره مخ کېږي او دشمن دشمنان په زور شي او هغوی دا خیال کوي چې اوس د دې کار روان شو او دا یقین کوي چې اوس به دا جومات نابوده شي او پخپله د جومات خلک هم په تردد کې پرېوځي او د هغوی ملاګانې ماتې شي او ډېر بدقسمته داسې وي چې د ارتداد لارې خپلې کړي. نو هله بیا خدای پاک دویم ځل خپل زبردست قدرت ظاهروي او هغه جومات چې پرېوځي لګي هغه سنبال کړي. نو هغه خلک چې تر اخره پورې صبر کوي، نو هغه د خدای پاک هغه معجزه وګوري، لکه څنګه چې د حضرت ابوبکر صدیق په وخت کې شوی و چې کله د رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفات یو بې وخته وفات ګڼلی شوی و او ډېر داسې بادیه نشین نادانه و چې مرتدان شو او صحابه هم د غم د لاس د لیوانو په شان وو. نو خدای پاک اله حضرت ابوبکر صدیق ودرول او یو ځل بیا د خپل قدرت نمونه وښودله او اسلام چې نابودېدو هغه ونیو او هغه لوز یې پوره کړو چې کوم هغه فرمایلی وو چې وليمکنن لهم دینهم الذی ارتضی لهم وليبدلنهم من بعد خوف امنا، یعنې د ویرې نه پسته به موږ یو ځل بیا د دوی قدمونه مضبوط کړو. بیا وی فرمایي چې زما په ما ګرانو چې کله د پخوا راسې د خدای پاک سنت هم دا دی چې هغه دوه قدرتونه ښیي، دې لپاره چې د مخالفانو چې کوم دوه د دروغ خوشحالۍ دی هغه په عمله کړي. اوس ممکنه نه ده چې خدای پاک د خپل د پخواني سنت پرېږدي. نو ځکه تاسو زما په دغه خبره چې کومه ما تاسو ته بیانه کړه غمجن نه شئ او نه د ستاسو زړونه پریشانه شي، ځکه چې تاسو لپاره د دویم قدرت لیدل ضروري دي او د هغې راتګ تاسو لپاره بهتره دی ځکه چې هغه دایمي دی او د هغې سلسله به تر قیامته نه منقطع کېږي او هغه دویم قدرت نشي راځي تر څو چې زه لاړ نه شم. خو چې زه کله لاړ شم نو بیا به خدای هغه دویم قدرت تاسو لپاره راولېږي او هغه به تر تله تاسو سره وي، لکه څنګه چې د خدای پاک په براهین احمدیه کې لوز دی او هغه لوز زما د ذات باره کې نه دی بلکې هغه ستاسو باره کې دی، لکه چې خدای پاک فرمایي कि मैं इस जुमात को जो तेरे पैरों हैं क़यामत तक दूसरों पर غلبہ दूंगा، چې زه به دغه ډله چې ستا په قدم روان دي به تر قیامته پورې په نورو باندې غالب وم. نو ضروري چې په تاسو باندې زما د جدای ورځ راشي
دې لپاره چې د هغې نه پس هغه ورځ راشي چې د دایمي وعدې ورځ ده. او زموږ خدای رښتونې وعدې کوي، وفادار دی او صادق خدای دی. هغه به تاسو ته هغه به تاسو ته هغه ټول هر څه ښیي چې د کوم چې هغه لوس فرمایلی دی. فرمایي چې دا ورځې د دنیا آخري ورځې دي او ډېرې بلاګانې چې د نازلېدو وخت دی، خو ضروري چې دا دنیا به د قایمه وي تر څو چې هغه ټولې خبرې پوره نه شي چې خدای پاک خبر ورکړی دی. زه د خدای پاک له طرفه د یو قدرت په رنګ کې ظاهر شوی یم او زه د خدای پاک یو مجسم قدرت یم او ما نه پس به ځینې نور وجودونه وي چې د دویم قدرت په مظهر وي. نو تاسو د خدای پاک د دویم قدرت په انتظار کې راغونډ شئ او دعاګانې کوئ. حضور فرمایي نو موږ د حضرت مسیح موعود علیه السلام د پیشګویۍ مطابق خدای پاک چې کوم هغوی سره لوس کړی د هغې مطابق د تېرو 114 کالو راڅخه د خدای پاک فضلونه حرف به حرف پوره کېدو باندې ګورو لګیا یو. او هغه خلک چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د وفات په وخت دا وی چې د دې سر اوس پرې کړی شو، اوس دوی سره هېڅ هم پاتې نه دي. نو د حضرت المسیح اول باره کې حضور فرمایي ما مخکې دا بیان کړي وو چې دوی به یعنې څه خبره حضور فرمایي چې ما مخکې بیان کړي چې دوی چې اوس ته پرېږدي اوس دوی څوک سمبالولی نه شي، دوی د احمدیت پرېږدي. او بیا د حضرت المسیح اول باره کې کرزن ګزر اخبار هغې دا لیکلي چې اوس مرزایانو کې څه پاتې دي، د دې سر پرې کړی شوی دی. یو تن چې د امام جوړ شوی دی حضرت خلیفة المسیح اول د خلافت نه پس دا لیکي چې یو تن چې د امام جوړ شوی دی هغه نه به څه ونه شي سوای د دې نه چې په جومات کې ناست وي تاسو د قرآن اورئ. خو د دوی دا د چې کوم د عقل ړانده دي دي څه خبرو چې همدا خو هغه عظیم کار دی چې د کولو لپاره حضرت ابراهیم علیه السلام په خپل نسل کې د یو عظیم رسول د مبعوث کېدو دعا غوښتې وه. همدا هغه عظیم شریعت دی چې رسول کریم صلی الله علیه و وسلم ورسره مبعوث شوي وو. همدا هغه کامل او مکمل کتاب دی چې د هغې لوستو د هغې ښودلو والا په دنیا او په آخرت کې بامراده شي. همدا هغه کتاب دی چې د کوم تعلیم خورولو لپاره حضرت مسیح موعود علیه السلام مبعوث شوي دي. همدا هغه کار دی چې د کولو لپاره د خلافت نظام جاری شوی دی. بهرحال د دې دا خبره چې حضرت المسیح اول واورېده نو فرمایلي وو چې خدای پاک دې وکړي چې همدا دې کېږي چې زه د تاسو ته قرآن اورم. نو دا کار بیا هغوی کړی و حضرت المسیح اول او ښه یې کړی و. خو د دشمن چې کوم دا خیال و چې زه په جومات کې انتظامي کمزورۍ پیدا شي او د دې شیرازه به خوره شي، نو دا د دغه څیز د لیدو د هغوی حسرت پاتې شو. حضرت خلیفة المسیح اول منافقین او د انجمن ځینې امایدین له طرفه چې کومې فتنې وې هغه په دومره سختۍ ختمې کړې وې چې چاته جرأت ونه شو چې څه قسمه شر د پیدا کړی شي. د خلافت نه پس خپل وړومبي تقریر کې هغوی فرمایلي وو چې اوس د ستاسو طبیعتونو اړخ دی کم طرف تم چې اوس چې ستاسو د طبیعتونو اړخ چې کم طرف تم وو چې کم طرف تم وي خو تاسو به زما د احکاماتو تعمیل کوئ. بیا وی په یو موقع په مسجد مبارک کې ډېر په جلالي رنګ کې تقریر فرمایلی وو چې تاسو په خپل عمل ما زما زړه دومره خوږ کړی دی، ما له دومره تکلیف راکړی چې زه د جومات په هغه برخه کې درېدلی هم نه یم چې کوم تاسو جوړ کړی دی، بلکې زه د خپل مرزا په جومات کې درېدلی یم. یعنې هغه د جومات برخه چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام په وخت کې سر کې جوړه شوې وه هغوی هلته ولاړو، هغه برخه کې نه ولاړ چې د کومه توصیه شوې وه د جومات په چندو. هغوی فرمایي زه خو هلته ودرېږم هم نه، زه خو چې کوم اصل جومات د اصل برخه د هغې کې ودرېږم چې د مسیح اسلام په زمانې کې چې کومه جوړه شوې وه. او فرمایي چې زما دا فیصله ده چې د قام او د انجمن د دواړو مطاع خلیفه دی او دا دواړه خادمان دي، یعنې انجمن هم او منونکي هم دا ټول خادمان دي او انجمن مشیر حیثیت لري. د مشیر په طور باندې د انجمن نه مشوره اخیستل کېدی شي
اخیستل کېږي او ضروري هم وي مشوره اخیستل. همدغه شان یې فرمایي چې چا چې دا لیکلي دي چې د خلیفه کار بیعت اخیستل دی او اصل حاکم انجمن دی نو هغه د توبه وکړي ځکه چې خدای پاک زه خبر کړی یم چې د دغه جومات نه که څوک مرتد شي او لاړ شي نو زه به د هغه په بدل کې تاله یو جومات درکړم. یعنې که یو تن مرتد شي نو د هغې په بدل کې به تاله جومات درکړم. بیا فرمایي چې دا ویل کېږي چې د خلیفه کار صرف د مونځ امامت کول یا نکاح تړل یا بیا بیعت اخیستل دی نو دا کار خو یو ملا هم کولی شي. دې لپاره د خلیفه څه ضرورت دی؟ دې لپاره د خلیفه ضرورت نشته او زه په دغه قسمه بیعت باندې توکم هم نه چې دا قسمه بیعت واخلم. بیعت هم هغه دی چې پکې کامل اطاعت وکړی شي او پکې د خلیفه د یو حکم نم د انحراف ونه کړی شي. حضور فرمایي د دغه خطاب په وجه که یو خوا د منافقانو منصوبې ناکام او نامراده شوې نو ورسره د مخالفانو خولې هم ټپې شوې او کم تن چې دوی بوډا او کمزوري ګڼلو هغه چې کله د خدای پاک په تایید خبرې وکړي نو داسې خبرې وکړي چې ټول لکه د زګ کېناسته او چې کوم خلکو تعالیانې کولې تعالی کوله ځان ډېر لوی ګڼلو هغوی مخونه پټول شروع کړه او د جومات مخلصانو د یو نوي عزم سره د بیعت لوز وکړو او بیا دنیا دا ولیده چې څنګه جومات د ترقۍ په لور روانه شوه. او بیا کله چې په مارچ کال 1914 کې حضرت خلیفة المسیح وفات شو نو هغه وخت په جومات کې بیا د یو زلزلې کیفیت پیدا شوی و. د انجمن کم مشران چې انجمن د حضرت مسیح موعود علیه السلام اصل جانشین په دې باندې مصر و چې دا په خلکو ومني چې انجمن د مسیح اسلام اصل جانشین دی او د حضرت مسیح اول په وجه هغوی خاموشه شوي و هغوی بیا سر پورته کول شروع کړو. همدغه شان منافقانو هم د سر پورته کولو کوشش وکړو خو د خدای پاک د مدد او د نصرت لاس د حضرت مسیح موعود علیه السلام سره چې کوم لوز خدای پاک کړو دغه مطابق د خلافت د منصب د سمبالولو ذریعہ شو او د انجمن چې کوم مایدینو هغوی ته خطر وه چې جومات به حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد بل خلیفه منتخب کی نو ځکه هغوی ډېر کوشش وکړو چې خلیفه دې څوک نه وي په څه نه څه طریقه دا خبره وځنډولی شي چې که یو لږې مودې لپاره دې وي. حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد صفا دا وایي چې خلیفه په هر حال کې پکار دی خو ورسره زه دا هم واضح کول غواړم چې زه څه شوق نه لرم چې زه خلیفه شم. تاسو چې څوک غواړئ خلیفه کوي زه او زما پوره خاندان به په رښتوني زړه د هغه بیعت وکړو خو دا خلک چې ځان یې عقل کل ګڼلو هغوی ته دا خطره وه چې فیصله خو به هم د دې په حق کې کېږي. دی صرف اقتدار غوښتو ځکه هغوی دا خبره ونه منله. حضرت خلیفة المسیح ثاني حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد چې کله دا ووایي چې زه د هر چا بیعت له څوک هم چې تاسو مقرر کړئ زه د هغې بیعت له تیار یم خو خلیفه په هر حال پکار دی نو هغوی دا خبره ونه منله. خو بیا د حضرت مسیح موعود علیه السلام د وصیت مطابق د مؤمنانو جومات په مسجد نور کې راغونډ شو. د مؤمنانو ډله په مسجد نور کې راغونډه شو دا تقریبا 2000 یا دینه به زیات خلک وي کم و زیات او دوی ټولو حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد خپل خلیفه منتخب کو او خلک د یو بل په سرونو نه تېرېده او ورمخکې کېده د بیعت کولو لپاره. او چا چې دا نظاره لیدلې وه هغوی لیکي چې داسې ښکارېده لکه فرښتې خلک رانیسي لګیا دي او د خدای پاک د دغه انتخاب بیعت ته راولي. اخر دا هر څه چې انجمن مایدین چې یو څو کسانو هغوی چې ولیده نو هغوی د انجمن ټوله خزانه د ځان سره واخیسته د هغه ځای نه غیب شو. خو دنیا ولیده چې څنګه د خلافت احمدیه په ذریعه خدای پاک جومات ته تمکینات ورکړو. د حضرت مسلمه خلیفة المسیح ثاني د 250 کالو د خلافت دور د دغه خبرې ګواهي ورکوي چې هغه زلمي شاته چې خدای پاک د خلافت ذمہواري سپارلې وه څومره په تیزۍ هغه
جومات د ترقۍ په منزلونو باندې د ځان سره بوتلې ورمخکې کړی و. هغه خلک چې د انجمن خزانه خالي کړې وه وړې وه او دا دعوه به یې کوله چې قادیان کې به اوس د عیسایانو حکومت دی. نن د هغې نسلونه دا ګوري چې د خلافت احمدیه سره چې کوم د خدای پاک تاییدات دي نو هغه موږ ته دا ښیي چې عیسایان د مسیح محمدي د بیرغ د لاندې راغونډېږي لګیا دي. موږ خو دا ګورو لګیا یو. حضرت مسلم موعود په دنیا کې بې شمېره ملکونو کې میشنونه پرانیستي وو. په افریقا کې عیسایي مبلغینو ته به جرأت نه کېدو چې د احمدیانو مبلغینو مخې ته دې ودرېږي او آخر هغوی مجبور شو دا منلو ته چې د عیسایت په خپرولو کې احمدیت د ټولو نه لوی خنډ دی او د دې په ریپورټونو کې هم دا ذکر شته. نو موږ دا ګورو چې په قادیان باندې د حملې منصوبې وي یا د تبلیغ میدان وي یا د هجرت وخت وي، په هره موقع هغه اولوالعزم خلیفه د جومات کشته د خدای پاک په تایید او نصرت د کامیابی منزلونو ته رسولې د محفوظه ساتلې ده. آخر د خدای پاک د تقدیر مطابق په نومبر کال 1965 کې چې کله هغوی وفات شو نو د خدای پاک د وعدو مطابق خدای پاک د قدرت ثانیه دریم مظهر ودرولو او بیا جومات خدای پاک د ویرې د حل نه د امن حل ته راوستو او د حضرت مرزا ناصر احمد خلیفة المسیح ثالث په لاس یې راغونډ کو او بیا جومات د ترقۍ په منزلونو باندې قدم وهل شروع کړ. په افریقا کې د سکولونو او د هسپتالونو د اجرا یو نوی دور شروع شو. په افریقا کې د احمدیت د پیژندنې یو نوی دور شروع شو. په دنیا کې د جومات تعارف زیاتېدل شروع شو. د خلیفة المسیح ثالث افریقې د ځینو ملکونو چې کومه دوره وه د هغې غیر معمولي اثرات ښکارېدل شروع شو. دا د یو خلیفه وړومبی دوره وه د افریقې د ملکونو او بیا کله په کال 1904 کې د وخت حکومت د احمدیانو خلاف یو سخت مهم چې چلولی و د احمدیانو خلاف د غیر مسلمه کېدو قانون چې پاس کو نو د خلافت د ډال شاته د دغه خوفناکه حملې نه هم جومات کامیاب راووتو او د جومات د ترقۍ د ودرولو چې کم د دشمن کوشش و هغه ناکام او نامراده شو. دشمن چې کومه خبره کوله د جومات په لاس کې د کاسه ورکولو د خیر نو د هغې دا خواهش هم خاوره شو او خدای پاک د مالی کشایشو نوې لارې پرانیستې. از بالکل بې لاس و بې خپې وو. دا کوشش و چې دا ختم کړي دغو خلکو نو خدای پاک هغې له مالي کشایش ورکړه او بیا د بهر وتو لارې ورته پرانیستې. نو هغه خلک چې په جرمني کې یا په نورو ځایونو کې چې د کال 1904 نه پسته راغلي دي هغوی ته مالي کشایش میلاو شو او دا خبرې پکار دی چې خپلو نسلونو ته خپل اولادونو ته خپل اولاد او خپل نسلونو ته دې ووایي چې څنګه دشمن یو کوشش کړی و او څنګه د خلافت د سوري د لاندې بیا خدای پاک دې لپاره نوې لارې پرانیستې او زرګاو چند زیات مالی کشایش خدای پاک دې له ورکړه. بیا په کال 1982 کې د جون په میاشت کې چې حضرت المسیح ثالث له موږ رخصت شو نو خدای پاک بیا د خپل لوز مطابق حضرت مرزا طاهر احمد خلیفة المسیح رابع په ذریعه د جومات د ویرې حل په امن کې بدل کو او دشمن چې جومات ترقي چې لیده او حواسې بللی وو هغه وخت
هغه د نوې سر نه د حملې منصوبه جوړه کړه او کوشش یې وکړو چې د احمدیت خلافت دی یو عضو معطل کی. خو دلته دشمن په خپل خیال کې د سر پرې کولو کوشش کړی و، خو دغه جاهلان او د عقل ړانده څه خبر دي چې د خدای پاک منصوبې څه دي. غیر معمولی تایید نصرت سره خدای پاک د حضرت لطف المسیح رابع د پاکستان نه هجرت کړی و او دشمن هیڅ نه کړی شو. او بیا د هجرت نه پسته په خلافت رابعه کې د ترقیاتو یو نوی دور شروع شو او د سټلایټ په ذریعه د وخت د خلیفه او د احمدیت او د حقیقي اسلام پیغام د احمدیانو کورونو سره سره د غیرو کورونو ته په هر ملک رسیدل شروع شو. د تبلیغ نوې لارې پرانیستل شوې. په ډیرو ملکونو کې د احمدیت بوټي ولګېدو او د حقیقي اسلام تعلیم خورېدل شروع شو. د قرآن چاپ د مخکې نه زیات شو او د دې ترجمې هم په نوې ژبو کې کېدل شروع شوې. بیا د خدای پاک د تقدیر مطابق په اپریل کال 2003 کې د خلیفة المسیح رابع وصال وشو. نو بیا دا د جماعت لپاره یو ډېره لویه صدمه وه او د دشمن په خیال د هغې لپاره د احمدیت د ختمولو یوه ډېره بهترینه موقع وه. خو خدای پاک چې حضرت مسیح موعود علیه السلام سره چې کوم لوز فرمایلی وو نو د هغې مطابق هغه یو ځل بیا جومات سنبال کړو او داسې سنبال کړو چې مخالفانو مولیان هم دا وی چې باوجود له دې چې موږ تاسو رښتونی نه ګڼو خو د خدای پاک فعلي شهادت تاسو سره دا موږ ګورو او دا موږ ګورو خو د نه باوجود دا منلو نه باوجود چې د خدای پاک فعلي شهادت موږ سره دی بیا هم دې منلو ته تیار نه دي. د مؤمنانو دعاګانې خدای پاک واورېدې او د ویرې حالت په امن بدل کو او د اسلام په تاریخ کې د حضرت مسیح موعود علیه السلام په ذریعه د خلافت خامسه دور شروع شو. د اسلام په ابتدایي دور کې که خلافت راشده تر څلورو خلافتونو محدوده وه نو هغه هم د رسول کریم صلی الله علیه و وسلم د پیشګویۍ مطابق وه او چې کوم د خلافت خامسه دور د حضرت مسیح موعود علیه السلام د دور نه شروع شو نو دا هم د رسول کریم صلی الله علیه و وسلم د پیشګویۍ مطابق دی. او د حضرت مسیح موعود علیه السلام د بعثت نه پسته لکه څنګه چې د اسلام په تاریخ کې ډېر نوي بابونه پرانیستل شوي وو نو خلافت خامسه هم د هغې یوه برخه ده. دشمن دا ګڼل چې اوس خو د جومات قیادت په دومره مضبوطو لاسو کې نه دی خو هغوی څه خبرو چې اصل لاس خو د خدای لاس دی چې هغه د چا په تایید کې وي او چې چا سره وي نو هغه مضبوطه کړي. نن د دشمن د حسد سترګه د مخکې نه زیات د جومات ترقیات ګوري لګیا ده. د جومات چې کم تعارف او په دنیا کې د دې اظهار په غیر معمولي طور په دغه دور کې شوی دی او په هره طبقه کې او په هره سطح دا غیر معمولي دی. حضور فرمایي چې زه خو یو ډېر کمزور انسان یم زما د څه خوبۍ په وجه دا ترقي نه کېږي لګیا ده. د دنیا د حکومتونو چې کم مشران دي او په کم د دنیا د حکومتونو ایوانونه دي هلته د جماعت احمدیه تعارف کېږي لګیا دی او که دا کېږي نو صرف او صرف د خدای پاک د فضلونو او حضرت مسیح موعود علیه السلام سره چې کوم د هغه لوزونه وو د هغې په وجه کېږي لګیا د رسول کریم صلی الله علیه و وسلم د پیشګویۍ مطابق کېږي لګیا دی. هره ورځ د خدای پاک د فضلونو نظارې مونږ ګورو. د قرآن د چاپ او د حضرت مسیح موعود علیه السلام د کتابونو کار په مختلفو ژبو کې ډېر زیات شوی دی. د MTA په ذریعه موږ د دنیا په ټولو ملکونو کې د اسلام حقیقي پیغام رسي لګیا دی. مخکې په یو ژبه کې و یو چینل و
او دا وخت د MTA اته مختلف چینلونه کار کوي لګیا دي په دنیا کې. د دنیا په مختلفو ملکونو کې د MTA سټوډیوز جوړ شوي دي چېرته نه چې د MTA پروګرامونه جاري کیږي. اوس یو سټوډیو نه دی، هر ځای کې جوړ شوی دی، ډېر ځایونو کې جوړ شوی دی. هر ځای کې خو نه، خو ډېرو ځایونو کې په افریقا کې مو، په شمالي امریکا کې مو، په یورپ کې. او که موږ خپل وسایل وګورو نو دا ممکنه نه وه، دا ممکنه نه ده. د سوشل میډیا په ذریعه هم د اسلام حقیقي پیغام رسېدلی دی. د پاکستان حکومت په دې په مختلفو طریقو پابندي لګولې ده، نو د دنیا په نورو ملکونو کې د مخکې نه زیات خدای پاک لارې پرانیستلې دي. بیا خلافت سره تعلق قایمولو لپاره خدای پاک یوه نوې لارې باندې موږ پوه کړي وو چې هغه د دغه کووډ د بیمارۍ په وجه چې مخې ته راغلی ده، هغه د آنلاین ملاقاتونو یا چې کوم ورچوال ملاقات د دغې په ذریعه میټینګونه کېږي لګیا دي، ملاقاتونه کېږي لګیا دي. دې په وجه نیغ په نیغه جوماتونو سره رابطه کېږي لګیا ده د وخت د خلیفه، او د وخت د خلیفه نه نیغ په نیغه راهنمایي خلک اخلي لګیا دي. حضور فرمایي زه دلته د لندن نه کله افریقې چېرته یو ملک کې، کله انډونیشیا کې، کله استرالیا کې، کله امریکې کې ملاقاتونه کوم. نو دا هر څه د خدای پاک د تاییداتو نظارې دي. نو موږ ته دا هېچېرې نه دي هېرول پکار چې خدای پاک چې کوم د فضلونو نظارې موږ ته ښیي، او د خلافت انعام چې کوم هغه موږ له راکړی دی، نو موږ به همیشه د دې حق پوره کوو. دې لپاره چې تر قیامته د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د پیشګویۍ مطابق د موږ دغه نعمت نه فایده پورته کړو. حضرت مسیح موعود علیه السلام سره خو خدای پاک د ترقیاتو لوز فرمایلی دی، او خدای پاک د خپل د وعدې خلاف نه کوي. خو دې نه د فیض پورته کولو لپاره به موږ خپل کردار لوبوو، او د خدای پاک شکرګزاره بنده به جوړیږو، د هغه مخې ته به ټیټیږو، او د خلافت د نعمت اظهار زمونږ هر کولو په فعل کې کېدل پکار دی. خلافت سره د کامل اطاعت چې کوم لوز دی، دا تر آخري دمه د پوره کولو لپاره هرې قربانۍ لپاره موږ ته تیار پاتې کېدل پکار دی. اومله موږ تر قیامته خپل نسلونه د خلافت مطیع کولو حق پوره کولی شو. حضرت مسیح موعود علیه السلام زمونږ هغو خلکو ته د خدای پاک د فضلونو د وارث کېدو یقین ورکړی دی چې ایمان باندې قایم وي او د هرې قربانۍ لپاره تیار وي. نو هغوی فرمایي چې دا خیالونه کوي چې خدای پاک به تاسو ضایع کوي، چې خدای پاک به تاسو ضایع کړي. تاسو د خدای پاک د لاس کرلی شوی یو تخم یې چې په تاسو د خدای پاک د لاس یو تخم یې چې په ځمکه کې کرلی شوی دی. خدای پاک فرمایي چې دا تخم به لویږي، وده به کوي، او د هر اړخ نه به د دې ښاخونه روزي، او دا به یو لویه ونه شي. نو برکتي دی هغه چې د خدای پاک په خبره ایمان لري، او ترمنځ چې کوم ابتلاونه راځي د هغې نه ونه ویریږي، ځکه چې د ابتلاونو راتګ هم ضروري دی. دې لپاره چې خدای پاک د ستاسو ازمیښت وکړي چې څوک د خپل بیت په دعوه کې رښتونی دی او څوک دروغجن. هغه تن چې د یو ابتلا نه لغزش خوري، هغه به هیڅ هم د خدای نقصان ونه کړي، او د هغه بدبختي به هغه تر جهنم ورسوي. که داسې تن پیدا شوی نه وي نو د هغه لپاره به ښه وه. خو هغه خلک چې تر اخره پورې به صبر کوي، او هغوی باندې به د مصیبتونو زلزلې راځي، او د حادثو سیلی به پرې چلي، او قامونه به هغوی پورې خاندي، ټوکې به ورپورې کوي، او دنیا به هغوی سره سخت د کراهت سلوک کوي، کرکه به ترې نه کوي. دا خلک به آخر فتایابه شي، او د برکتونو دروازې په هغوی باندې پرانیستلی شي. خدای پاک زه مخاطب کړی یم او ما ته فرمایلی دي چې زه د خپل جومات خبر کړمه چې کومو خلکو ایمان راوړو، داسې ایمان چې ورسره د دنیا ملوني نشته، او هغه ایمان چې د نفاق یا د بزدلۍ نه آلوده نه دی، او هغه ایمان چې د اطاعت د یوې درجې نه محرومه نه دی. دا هغه خلک دي چې د خدای پاک خوښ خلک دي. او خدای پاک فرمایي چې همدغه خلک دي چې قدم یې د صدق قدم دی. بیا هغوی فرمایي چې د خدای کلام ما ته فرمایي چې ډېر حادثې به ظاهریږي، او ډېر آفتونه به په ځمکه نازلیږي، او یو څو به
دی به زما په ژوند کې ظاهریږي او سبا مانه پس په ظهور کې راځي او هغه به دغه سلسله له پوره طریقې ورکی سب زما په لاس اوس زمانه پستا حضور فرمایي چې ان شاء الله دا ترقه خو بکیږي خدای پاک دې موږ ثابت قدم وساتي خدای پاک دې وکړي چې د سلسله پوره د سلسله د پوره طریقې نظرې دې موږ په خپل سترګو وګورو او خپل خدای پاک دې موږ هغه خلک چې خپل لوزونه پوره کوي چې د خدای پاک د لوزونو پوره کېدو نظر دې موږ په خپل ژوند کې وګورو او زموږ عبادتونه زموږ منځونه زموږ عملونه د خدای پاک رضا ترلاسه کوي موږ د خلافت صحیح ادراک ترلاسه کو او خپل نسلونو ته د دې باره کې وایو چې زموږ تر قیامت پورې د زموږ نسلونه دغه نعمت نه فیضیاب کیږي حضور فرمایي چې نن به هم زه د دعاګانو لپاره ویل غواړم د پاکستان احمدیان په دعاګانو کې یاد ساتئ مظلومه احمدیان چرته چې وي دی په دعاګانو کې یاد ساتئ او مظلومه مسلمانان هم چې چرته دي د فلسطین یا بل چرته هغوی هم په دعاګانو کې یاد ساتئ خدای پاک د ټولو مشکلات لري کړي او اسانۍ دې ورله پیدا کړي او د ټولو د توفیق ورکړي چې کوم احمدیان دي چې هغوی د په حقیقي رنګ کې حضرت مسیح موعود علیه السلام په تعلیم باندې عمل کوي او حقیقي احمدیان دي شي او هغه مسلمانان چې لا تر اوسه حضرت مسیح موعود علیه السلام نه پیژني هغوی له د مسیح اسلام د پیژندو او د بیعت توفیق دې ورکړي چې په دنیا کې د زر تر زره د اسلام جنډا او د رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم جنډه دې موږ وګورو چې اوچتېږي او په ټوله دنیا کې موږ وګورو چې توحید قایمیږي الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر